پرون د IPL په لوبه کې د نوین الحق او ویرات کوهلي ترمنځ شخړه وشوه چې په دغه شخړه کې گوتم گمبیر هم شامل شو او له پرون راهیسې په رسنیو او ټولنیزو رسنیو کې د همدوی شخړه ګرم خبر دی. له دغه شخړې څخه وروسته استاد نوین الحق او ویرات کوهلي هم دغه شخړې ته غبرګون ښکاره کړی دی او په ټولنیزو رسنیو کې خپل نظرونه شریک کړي دي. دا شخړه هغه مهال پیل شوه کله چې نوین الحق توپوهنې ته راغی. ویرات کوهلي د هغه د پارولو لپاره ځینې کلمات وویل او نوین الحق هم غوسه شو او غبرګون یې ورته ښکاره کړ. له لوبې وروسته یو ځل بیا ویرات کوهلي نوین الحق ته داسې څه وویل چې د هغه غوسه یې راوپاروله او هغه ورته بیا هم غبرګون ښکاره کړ. د لوبې د ریفري لخوا بیا ویرات کوهلي او گوتم گمبیر د لوبې د 20 سلنه جریمه شو او 2 درجه سزا هم ورکړل شوه. همداراز نوین الحق یوازې د لوبې د 50 سلنه جریمه شو. د دغه شخړې له امله ویرات کوهلي 10.1 میلیونه هندي روپۍ جریمه شو، گوتم گمبیر 2.5 میلیونه هندي روپۍ جریمه شو او نوین الحق بیا 1.9 هندي روپۍ جریمه شو. خو له دغه شخړې وروسته بیا ویرات کوهلي د خپل انسټاګرام په سټوري کې ولیکل ته چې موږ اورو واقعیت نه دی، یوازې نظر دی، او ته چې ګورو حقیقت نه دی، یوازې لیدلوری دی. بلخوا نوین الحق هم په خپل انسټاګرام کې له دغه شخړې وروسته لیکلي دي هغه څه به ترلاسه کوي چې یو وړ یې همداسې باید وي او همداسې به کیږي. د ویرات کوهلي، گوتم گمبیر او نوین الحق ترمنځ په دغه شخړه کې څوک پړ وو، په دې اړه د کرکټ سټار په فیسبوک پاڼه او یوټیوب چینل کې ویډیو خپره شوې ده، هغه هم در سره وګورئ.